سم ریئلسٹک کاری ہاں تو ایک واقعی سو گاڑ چاٹی لگتی تے لڑک شیشا کے امی ہوتا اٹھان میں کرو لدے What is this? اوگوری مینوال مونگ پٹو ترا غلی یو اور دلتا اس دتگ لار نشتا دے چھ مونگ پا کمال آر شو مونگ پاس جاز را واسطا وی چھ مونگ دلتا نا پا جاز کے بوزی مینوال ما پاس زر جاز را واسطا زر دیرہ یاری گم دا ولی یاری مینوالو تا سر پا خواہ کدا چھ کم ملک تی دینم یاری گی چھ دین بچے وی نو بیا خوی چانا مو یاری گو گر دا بس صرف لیجنڈ پی پوئی گی واللہ بس زوم کر بیٹا دردیم گنجے دے زلیلا ورے گورے گا پاسا ما بیا بسر گٹ اس کئی ہس ایکٹنگ سکل ار پور از مائن بیا بس کی کنا الا لا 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 الا لا لا دیر میا نہ تا گورا اری گولے سمرا ورا پاسا پولیس ذرا زڑے اچت شو ہوٹل تن دے ددی غل لورتی ایسا مشتا دتا او گورا دتا او گورا دتا او گورا دتا او گورا دتا دی پسپینے گیرا والار دے ہاں اڑو تن ملاوی گی دس از ا ڈومینو اوکے بائی سموک لا لا خطرہ کا کھلاڑی کو دیکھو نا السلام علیکم بہت خان کما یا جی تکھی یا مجھے بمبو ہلو ہلو ویڈیو گانے بندی دی ہاں ہو انشاءاللہ روجرا ہاں اور یو نر پر تو ہے ماں ضرور ضرور ندی خوش آلے بالکل بھگے ربی ربی لللل ربی ربی لللل بس ایک سڑی ہو بل چرتا ہو دے سا خو بریک ہم بینے لگی اے آسی ستاسو وارتا پام دے نا بدنام خو بس بدنام دے بس دادا چا خوخ خونی خو بس دادا من کلی کلی دو دا زامنو پویا شوی او شیخ دے دکی پیالے وس کی خزم شرمے گی خو مولا دی شراب نسکی اصول نہ بار خبر بنے اصول نہ بار خبر بنے کے خیر ساکی سرا کا جام دے نور چنگے بدنام خو بس بدنام دے بیا خو شاتا کو بیا خو خبر اوران سستاسو ورتا پام دے سو نا لوی وارمو ابغواکی پو تعلیم میں اتم پورتر ہے مخولا کا ایک دو تین عالم مرادی سٹیڈی دے میں لنکا والا چا کھڑے اس طرح کے دنی والے بھی When shopkeeper says 1000 in month اچھا وہی کنائی چکلے یو شیخ لینو دکاندار ہوئی چھ پہ 1000 روپے دے او زما امی ورد ہوئی چھ پہ 2500 سیم دقا شے منگ سرکی گئے اصل کی دیو سر پوئی بھی میں تا ڈاکٹر ویل تا روجی خورا تا نیاز بھی نہیں
کټه اثر یې نه زبینا خو د در باندې په مجر اغله ګولو او چیکم لنی راغله او روزی ما پکې دول راغله نو وان څنګه تنگ اسلام علیکم تاسو ټول څنګه فیز مګ نه یو تاسو کولی شي ما د ابو جبو جین فری نه دا اګنور کئ ټیک دا ها صحیح ده دا پرته ونه دا څه شوی ده کنه نو دا د کمنټ کړه ده کنه الله دې نه کیسه مونږ بس کو کنه ما ویډیو جوړ کړه نه پاغه باندې نو تاسو ته یو خبرو کوم بالکل ضرور وکړه ضرور چې بریک نه لګي دا الکان نه الکان دی چې کله یو جنۍ سره خبرې کوي کنه نو دی ورته دې شي کوي نه ستانه بغیر خو صرف الکان ته نه جنۍ کوي هم دې شي وای الکان ورته دې شي نه ستانه بغیر خو زما بل سو گرل فرینډ نشته ته زما فرست لوې ته زما دا فلان کې فلان کې ستانه بغیر زما هیڅ څوک نشته ته ما ته دوره ګرانه پتا ځان مړ کما دا کما دا کما تاسو لپاره ته چې ګوري کنه چې یو کس ګوري تاسو ته فیل کی یو کنه فیل کی ګاچه ده فیل کی دو بچي ځان نه راته دلته موټیویشن سپیکر جوړ کړل لري ګور کې والله که څوک در باندې جاروم نه وای دلته راځه موټیویشن سپیکر مې دا تاسو ته پته شته لکه تاسو ته موږ فیل کی ګور نه ورکشا فیل کی دو لږه الګا پر ورته سبدا شي ویډیو باندې ما چې سره مخ کوي خلرګا تر مسافرو پزړه می دا یو ارمان دی غم تاسو نشي پور کولې کم ارمان یره مسافر دا ارمان خورا لخوا مها پورا کوي دا ډیر ګیرو خلق نه دی یار دې ته پته چې نه دا خپل لګ داسې باسي کوم مها مها به فوري ته دي هي دا به نه چا دی یا کا چې زه دې پلار خو مینه خو چې لګ تاسو کور چې ونه تعالی ما دا ارمان پورا کړو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا ویڈیو گانے چھ کم پرسن کی خلق را لکھلی وے بل خبردار چھ دغه کم ویڈیو تے دا ٹول نہ پہلے پ یوٹیوب اپلوڈ کی یوٹیوب کی تا سرچ کولی شی میٹل تقریبا 26000 سبسکرائبر دی نو تا سو کولی شی پ یوٹیوب ہم ال تے ویڈیو گانے پ ایچ ڈی کوالٹی کی لی دلے شی او کدا ویڈیو خوشی نو آئی ول بی ویٹنگ فار دا کمنٹ